د آیفون په iOS 18 ورژن کې تاسو کولای شئ چې هر اپلیکیشن ته فیس آی ډي لاک ورکړئ. هغه اپلیکیشن چې تاسو غواړئ چې لاک یې کړئ په هغه باندې پریس وکړئ او کله چې دا صفحه پرانیستل شو نو تاسو په ریکوایرډ فیس آی ډي باندې کلیک وکړئ. له دې څخه وروسته تاسو چې چاته موبایل ورکوئ نو هغه نشي کولای چې تاسو هغه اپلیکیشنونه چې لاک کړي مو دي هغه ته لاسرسی پیدا کړي. نو دا و زموږ د نن ورځې ویډیو په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي. زموږ د نورو ویډیوګانو د کتلو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه فعاله کړئ ترڅو زموږ له نوي ویډیوګانو څخه خبر شئ. او تر بلې ویډیو پورې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. پاتې ورځ مو نیکمرغه. د الله په امان.